Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Welcome to Azad Academy BJR. The lecture of Padesal Silaki Manga, the Amangde the Parashiro College, the Angrezi Grammar, Popokto Jabaki, Pa Asan Takoki, the other Ulukoshi Shuku, the Mada Kam, out the dear Mehdud, Ilam Mutabek, the Koshish Kumjitasta, Sumra Asan Takoki Kedeshi, Popokto Jabaki, Tasta the Ariki, Pohana Darkam. یقین می ده چې تاسو به استفاده کوئ او که چته کمی پاتې کیږي نو تاسو د فیډبیک مونږ همیشه د پاره انتظار چې په خپل کمنټس کې تاسو مونږ ته خپل تجاویز را لېږلې کم کمې وی پکې هغه پکې چې بیا پورا کو چرته غلطیانې پکې وی هغه غلطیانې راته وګته کولای شي بالکل دا په دې سلسله کې د ګرامر په سلسله کې مونږ ټینسز تر رسیدلې یو او په تیر لیکچر کې ما سمپل فیوچر ټینس باندې منګه د هغه په فنکشن یا په یوزج باندې تفصیلی خبره کړې ده او ما کوشش کړې چې د سمپل فیوچر اکشنز مې درته خپله پورا وضاحت کولو کوشش کړې ده یقین دی چې تاسو به پوه شئ نن په دې لیکچر کې منګه وس د هغه په سټرکچر چې سټرکچر سنټنس په پکې څنګه جوړو ساخت به څنګه جمله به پکې څنګه جوړیږي نو راځي دې سنټنس Rahat will arrive tomorrow. That is simple future tense sentence. The dekhen bhi agar angeze ka dono aur gundi. Awala subject de bhiya plus will plus verb. Aw plus bhi baaki sentence aur se chhivi time at verb wagera object wagera aur se kede shi. Verb pa kam dage ki dawa pa base form ki. اس گورا منگا سمپلی پا آسانا بانے دا ویلے شو چھے بیس فارم آف دی ورپ چھے کم دے دا منگا پا سمپل پریزنٹ ٹینس کے استعمال ہو او پا سمپل فیوچر ٹینس کے استعمال ہو بیس فارم آف دی ورپ پریزنٹ پارٹیسپل فارم پا ٹول کانٹینیوس ٹینسز کے پاسٹ پارٹیسپل فارم پا ٹول پرفیکٹ ٹینسز کے او پاسٹ فارم پا سمپل پاسٹ ٹینس کے نو لکه کدارنګي تاسو یاد ځان سره د ورب د فارمز لري نو بس ټینسز تاسو یاد دي بس به ټینسز به تاسو په خپ پويږي به یې خپ اسانه په جمله جوړول شي یعنی اول با پوزيټیو سنټنس چې په سمپل فیوچر ټینس کې جوړو اول با سبجیکټ وی بیا با ویل یا شال وی او بیا با ورب اف د ورب با بیس فارم وی پدې یو شی باندې پټنسز کې خاص کر زیاته توجه ورکوي چې فارم اف دی ورب ذهن کې یاد لري چې پدې ټنس کې کم فارم اف دی ورب لګي ځکه چې ټنسز مونږ ته دغه فارم اف ورب مونږ ته ټنس جوړه نور ورډز په خپل خپل ځای او دغه چې کم فنکشن دی ماغه کوي ټنس چې مونږ ته دی ویني بل ته بدلیږي نو د ورب فارم مو ته بدلیږي بس اس پدی کے منگ سرا پا سمپل فیوچر ٹینس کے لکا منگ سرا ہیلپنگ ورب منگا خام خا استعمال ہو دا ہیلپنگ ورب نہ بغیر نہ جوڑی گی کم کم ہیلپنگ ورب پک استعمال ہو نو ویل یا شال پدی کے دو خبری دی برٹش انگلش چا اغا اہل زبان دی او آگی دا جب دا ٹول دا خائست دا آگی دا صحیح انداز دا صحیح استعمال دیر زیاد خیال ساتھی خو نن سبا په ټوله دنیا کې امریکن انګلیش چې کوم دی دا زیات مشهور دی نو امریکنز صرف ویل استعمالی شل اړو استعمالی نه یعنی صرف سبجیکټ پلس ویل پلس ورب بس سمپل فیوچر ټینس کې خو برټشرز چې کوم دی نو هغه په کې لګ امتیاز پیدا کړی لګ امتیاز په کې کوي او هغه دا چې فرض کا سبجیکټ فرسٹ پرسن وی فرسٹ پرسن سنگولر وی او که پلورل وی یعنی کا آئی وی او کا وی وی نو بیا با او سر منگا شل لگو بیا با او سر شل لگو لکا راحت چه دے دا تر پرسن دے کد دے پس ایزا آئی کم نو آئی شل آرائیو تونائیٹ بیا با ویل نہ لگو کا فرس کا پلورلے کم وی وی شل آرائیو تونائیٹ لکا دا فرسٹ پرسن سر شل لگی او باقی سیکنڈ پرسن او تھرڈ پرسن سنگولر پلورل ٹولو سارا ویل لگی برٹش انگلش کے امریکن انگلش کے دگا امتیاز نشتا بس دا ٹولو سارا ویل لگئی ہاں پا برٹش انگلش کے یو بل دگا امشتا او اگا دا چکا فرس کا لیک سٹریس پہ اچھا والغواڑی
زیاد زور پہ ور کول غواڑی یا زیاد ضروری کئی نو بیا وتا دا دغه بدل کی دا وتا الٹا کی څنګه الٹا کی دا فرسٹ پرسن سره ویل او دا باقی سره شل یعنی چې دا فرسٹ پرسن سره ویل راشی او دا سیکنڈ او تھرڈ پرسن سره شل راشی نو دې مطلب ہے چې دغه کار به ډیر زیاد ضروری وی دغه به خامخای ابلیگیشن به یا به ضروری کار ہوئی زور به پہنچے ایمفسس به پہ ور کئی او کفرس کا ایمفسس وغیرہ پہ نہیں نو بے نارمل سٹرکچر دغه دے په برٹش انگلش کې چې د فرسٹ پرسن سره شل آئی وی سره او باقی ټول چې څومره پرسنس دی سیکنڈ پرسن تھرڈ پرسن ناؤنس دی کو پروناؤنس دی نو هغه سره به ویل لگی نیگیٹو به څنګه جوړو بس ہیلپنگ ورب چې کوم دی ویل یا شل د دینه فوراً روستو به ناٹ لگو نو بس نیگیٹو به جوړی گی لکھا راحت ول ناٹ ارائیو ٹو نائٹ وی شل ناٹ ارائیو ٹمارو ٹو نائٹ آئی شل ناٹ ارائیو ٹو نائٹ یو ول ناٹ ارائیو ٹو نائٹ ہی ول ناٹ ارائیو ٹو نائٹ دا اسٹوڈنٹس ول ناٹ ارائیو ٹو نائٹ وغیرہ وغیرہ لکھا نیٹ ناٹ دا ول شل نو رستو ہیلپنگ اور نو رستو منگا ناٹ لگو کوشچن پہ کسی کو کوشچن ول بتے دا سبجیکٹ میرا مخکی کو ول راحت ارائیو ٹو نائٹ او آخرہ کے بے بیا کوشچن مارک لگو چلی کوئی نو کوشچن مارک پہ لگو او کفرس کا پوینا کی نو بے با کوشچن انٹونیشن سرے ویل راحت ارائیو ٹو نائٹ نور ورڈز بپ اخبل زیمانی فرق بنے گی اوکے اس بدلون بپ گندرازی اخبل اخبل زیمانی بپا دی ویل دا اسٹوڈنٹس ارائیو ٹو نائٹ ویل یو اسپیک ٹو می ٹو نائٹ ویل ہی کال یو ٹو نائٹ شل وی کم ٹو دا کالج ٹمارو وغیرہ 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 لکھا دا کرنگے دا کوشچن شو عام یس نو کوشچن کب فرض کا انٹروگیٹو ورڈس پہ منگا استعمال ہو لکھا وائی واٹ ویئر وین ہو وغیرہ وغیرہ نو دگا دگے تے منگا چھ ڈبلیو ایچ ہوتا ہوا کاغب کے استعمال ہو نو آغب پہ اول سر کے لگی لکھا وین ویل راحت ارائیو ٹو نائٹ وین ویل راحت ارائیو بے خوبتی ٹو نائٹ لی رشی ذکر چھ وین استعمال شو وین استعمال شو نو ٹائم پکے بے نشے منشن کرو چھ ٹائم منشن کے نو بے دو وین سے ضرورت تھی منگا خو وقت معلوم ہو وین ویل راحت ارائیو یعنی ویل با اکرنگی دا غنا ویل یا شل با دا سبجیکٹ نا اکرنگی مخ کیوی او دا حقین سینٹنس پا سر کی بھئی آگا ڈبلیو ایچ کم انٹروگیٹیو پروناؤن انٹروگیٹیو ایڈجیکٹیو یا انٹروگیٹیو ایڈورب دے آگا با سینٹنس پا اول سر کی بھئی ویئر ویل یو گو ٹمارو ہاؤ ویل یو کم ٹو اسکول پس طریقہ برازی پخپو بر پیدل برازی کسنگ برازی ہاؤ ویل یو کم وائی ویل یو کال می ٹو نائٹ ولی وجہ صدا صدا پارا ہو ول ارائیو ٹو نائٹ اگے کے بابے سبجیکٹ زکا نہیں جم ہو بانی ہو منگا اگا سبجیکٹ معلوم ہو سبجیکٹ لکا منگ تنا معلوم ہے آگا معلوم ہو نو ہو ول ارائیو ٹو نائٹ نو دغے دغا شدا کوشچن جوڑا ول شو انفارمیشن کوشچن سے ہو تو منگو اگے دغے دے جوڑا ول طریقہ دا شاید چتا سو پی پوشی ہوئی ہے تھینک یو ویری مچ